بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو میر جمشید یم. قدرمنو زما سره چې کوم کاکاجي موجود دی دا د ثوابۍ مانیرۍ شګه سره تعلق ساتي. څنګه تاسو ته پته ده چې جسم هم دا یو پراپرټي ده. څنګه چې موږ جي پیسې ګټل غواړو، شیره باندې موټر ګټل غواړو یا پراپرټي اخیستل غواړو، نو د جسم هم یو پراپرټي ده. په دې به هم پیسې لګي، که هغه د خوراک په شکل کې دی او که هغه د دوایي په شکل کې ده، نو په دې به پیسې لګي. قدرمنو د ما سره چې کوم کاکاجي موجود دی دا د ثوابۍ شګې سره تعلق ساتي د مانیرۍ سره، او جسم چې تاسو وګورئ نو دا معذوره دی، نه د دې نه د خپې کار کوي او نه چې کوم دی د لاسونه کار کوي. دی بالکل خوراک نشي کولی په خپلو لاسونو باندې، حتی تر دې پورې چې اوبه هم نشي څښلی او نه دی ګرځېدی شي. دې کاکاجي سره د ده د بیمارۍ متعلق خبرې اترې کوو. زموږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه لرو ښه جوړې؟ شکر الحمدلله. کاکاجي اول خپل تعارف چې کوم دی زموږ د کتونکو ته وکړه. زه د ثوابۍ مانیرۍ شګ یم، زما یار باچا نوم دی، او دا مسله چې ما ته جوړه شوې ده دا د 2005 نه په دې خوا مخکې زه سیټ وم سکول ته بتلم راتلم. دا څه شي مسله ده؟ تاسو څه چل شوی دی چې تاسو معذوره شوي یئ چې خپې لاس مو کار نه کوي؟ دا زموږ د پټو مسله ده او پټ هم لنډېږي او د علاج ځان نه کوو، بس په دې باندې ژوند روان دی. پټ لنډېږي. دې څومره وخت وشو تقریبا؟ د دې 2005 نه 17-18 سال به کېږي. 17-18 سال وشو. ښه کاکاجي دا راته ووایه چې تاسو دې ډاکټر ته لاړې، علاج مو کړی دی؟ علاج خو مونږ کوو، مونږ سره بار نه مسافرو سره لږ مدد کړی و، نو په هغې مې زمونږ علاج تر اوسه پورې وشو، نور مې څه وس نه کېږي چې علاج پرې وکړم. د دې علاج چې کوم دی نو کوم ځای کې کېږي؟ د دې علاج پېښور دغه سیمچ هسپتال کې کېږي، په اسلام آباد کې کېږي، بس زه نیرو ډاکټر لازم راځم. په دې علاج باندې تقریبا دا چې ته مکمل روغ شي، دا کیدای شي چې ته مکمل روغ شي، ټیک ټاک شي او خپله زندګي تیرې؟ د الله پاک نه زما دا امید دی چې زه به په خپلو خپو باندې بیا وګرځم. نو دې دپاره ډاکټران ته څه چې دې دپاره څومره پیسې درته پکار دي؟ دا خو جي زما د یوې میاشتې د میډیسن خرچه 5000 روپۍ ده. 5000 روپۍ تاسو خرچه ده؟ او جی. آیا دا 5000 روپۍ تاسو سره شته؟ دا 5000 روپۍ جي ما څه خو اوسه نشته، زما څه کار روزګار نشته، زه څه کار روزګار نشم کولی، نو 5000 روپۍ ما سره کوم طرفه راشي؟ لکه هېڅ وسیله دې نشته. او تاسو سره چې دا ویلچیر دی نو دا د کوم اړخه نه راغلی؟ دا ویلچیر چې دی زه خو دغه مسافرو ته زما ډېر زیات زړه دواګانې غواړي، او مطلب دا چې زه دوباره یې لکه ما له خپې راکړي، دا هغه مسافرو ما دا پیسې راولېږي په 1,15,000 روپۍ دا ما واخیسته. دا ته د خلکو کوم ځای نه راواستولې دا پیسې؟ دا جرمني نه. جرمني نه یو ملګري راواستولې؟ دا بس یو مسافر و. قدرمنو دا یار باچا صاحب چې کوم دی دا معذوره دی، ما تاسو ته ووایي چې خپې او لاسونه یې بالکل کار نه کوي. قدرمنو مونږ په خپل محلې کې اواز اوچت کو، او چې څومره هم څه وسیله وه زمونږ د محلې خلکو، نو هغوی مونږ سره دغه مونږ ته راکړي، مونږ د یار باچا صاحب ته ورکړي چې دا لارې ټیکټ په دې وشي. مونږ کاري صاحب ته الله پاک کاري بازاده صاحب ته ژوند ورکړي چې هغه د اواز په جومات کې اوچت کو، او مونږ د دې لپاره څه نه څه هغه وسیله وه هغه مونږ د لپاره وکړه. مخیر حضرات ته به څه ویل غواړې؟ نو هغوی نه خو زه دا درخواست مې ورته چې مونږ سره دومره مدد وکړي چې مونږ ځان نه دا علاج دغه کړو، او که داسې یو وړوکی شنده کار روزګار روان کو چې زه هغې له زم راځم، زما و خیال هم بدلی، ژوند به مې سره تېرې، زما به دومره خرچه به بچت کېږي چې زما د دوایانو علاج به پرې کېږي. څه شي دوکان ته کولی شي که تاسو سړی روان کړي؟ به داسې یو کریانې دوکان به ته روان کړي. ایکسپیرینس دې په څه شي کې دی؟ کریانې کې ایکسپیرینس؟ او جی. قدرمنو یار باچا صاحب وایي چې یاره که داسې دوکان ماته چا روان کو چې په هغې کې زه ناست وم او خپل ځان ته چې کوم دی د دوایانو دا خرچه ګټم، نو دا به ډېره زیاته بهترینه وي. نور به څه ویل غواړې؟
بس نور خو زه بس نور بس څه ووایم بس دواګانې به ورته کومه چې ما سره د الله تاسو د ایزي پیسا یا جیس کیش اکاونټ تاسو شته او جی نمبر شته تاسو خپل نمبر ووایئ زمونږ دا نمبر تاسو ته وایي دا زمونږ کانټیکټ نمبر هم دی او د ایزي پیسې نمبر هم دی او د وټساپ هم دی دا زمونږ نمبر 0315 97 41 662 یو پیره بیا ووایئ 0315 97 41 662 ډیره مهرباني قدرمنو کتونکو یار باچا بھائی یو معذوره دی او انتهایی غریب دی دی دا وایي چې یاره ما سره څه وس مناسب وکئ او جی دغسې یو د دکان سو روان کی بس بیا خو بیا په هغې باندې لګیا وي بس زما په هغې ژوند تېرېږي بس زما خرچه او بجت کېږي د دکان خرچه دغه به ترې وځي د دوایانو خرچه او جی بس دا برابرېږي نو قدرمندو کتونکو ده سره چې کوم دی دغه نمبر ته ووي نو ټولو ملګرو ته خواست څومره هم چې مخیر حضرات دي او ټولو ته خواست دی چې ده سره چې کوم دی نو مالي امداد ضرور کوي د ویډیو کتلو ډېره مهرباني ټول دا ویډیو چې کوم دی ثواب په نیت باندې شیر کوي د ویډیو کتلو ډېره مهرباني الله مو ښاد او بادار چرته خوشحاله اوسئ د الله په امان